Bismillah. Huh? What's good, huh? Da. Da ki beda su ku chus rent na bas tu atik sa potajo ha. Sei. Lighting bim ku ku kamera ip ke mane play ku aga aga bim pa ku kul ka file sing bim put ki gim sa bim tayor pro tri ka na. Sei shwa. Gura awal da se ka u chidil ta be da arbit pa aga da mane play ku da rksida shi. That's a bit tricky, huh? Say. Can you hear that? Say, who? Yeah. Bas, that's a bit say, huh? Huh. Rending, be a kiss of us, rending, but I like, huh? Say. Oh, boy. That's a you, vanilla, huh? صحیح په ها او د څه کو کنه چې دلته روشه په دا ټاپ یو غنی ټاپ یو غنی دا څه وی چې په باندې لایټینګ لګي پلی کوم لایټینګ به څه کو چې دلته ټاپ یو لروشه دلته لایټینګ څه کوم دي کنه لایټس په لایټس کې چې کنده مو سره دی ټارګټ لایټ دی فلیټ دی فری کوم نشته نشته ټارګټ کوم نشته اومني لایټ کم لري نه ودا خو نن دې تر اوسه دا باندې کلیک وکړه اي اي سي اي سي کې فایل دې لري نه چې شو ورشي دا لړ څه شو دا دې ته سټینډر ها لړ باندې کلیک وکړه بیا به کې سټینډر لرو شي ها صحیح ده نو عام طور باندې ته مون اومني لړ یوز کوو ها صحیح ده کنه اومني لړ ګره هم د ټاپ دې کنه یو دل دا ورګه Seishpa? Yeah. O besuka muka. No dil tarosha se kunzi kere. No dil tarah, ha? Yeah. Dil sigura da muki. No dil pabende alert ingurushi, ha? Yine? Say. Dil tarin izdiye kalan. Seishpa? Bia omlen mwede kliku ka yoda dil tarah gawa. Yeah. صحیح په اینه رلیټ نه نو لایټ نه نو نو ستای دا کنه دا کوم کوي ګور دلته سلیکا د دې نیم کول شي د دې نیم کول شي دا څه مت مو کوي ګور دلته چې کنه اړ شي په باندې اپلای کیږي تیزی کیږي نه دی دا دا ته تر کیږي دا د باندې چیکيږي په وینې څومره چې ته هډ لر ثابت دا لایټ نه نو ته کیږي څومره چې ته برایټنس بکور وي عمر وچ کنه ته دا باندې صحیح رو او دا لایټ ګوره یو لایټ موږ لیکړه ری کنه دا یو لایټ تاسو کا سلیکټ کا انه هم بیچ کړی دا موډیفای لرشه چې لرشه موډیفای کې چې کوم دا شیډو ره کنه شیډوز دا به باندې انکا اوس په یو طرف لچ کنده دا غا شیډو باندې جوړیږي ها کا دوه طرف لاندې کوي به دا لایټ سلیکټ کې دا شیډو به باندې کې ها صحیح ده نو شیډو باندې کړلو لایټینګ به باندې کړلو چې کله لایټینګ به باندې کې دا کې رندر څنګه کې ګوره ها یو موږ سره رندرینګ باندې به کلیک کړئ رندر سیټ لیول ورشي او پر رندر سیټ اپ کې چې کوم دی کنه پر رندر سیټ اپ کې موږ الډي ایج ایج سلیکټ کړی کنه د ایج دی نه پاس چې کنده دې ته تروشا او دا مینټل ری او وی ری وته وی دې چې کنه موږ مینټل ری سره یوز کی وی ری ته نه سپورټ کوي او چې خاص سیستم یې کې وی ری پلی کی کی څومره به موږ یې پلی کوي کنه او چې څه چی کی دا د چې کوم ریزولوشن دی کنه سو فار چې دې یې ری ری سره نو ګره یو ایج دی مسلې کړی ری ایج دی نه پاس پته کولای شي اساین رندرینګ لا اساین رندر کې چې ته دې کلیک وکړې دا کړه ډیفالت رین ډیفالت صحیح ده کنه په دا باندې وګوره دل ته کلیک وکړې دل ته او دې وګوره یو مینټل دی دی مو چې کې مینټل دی مینټل به سلیک کی بیا به اوکے کلیک وکړې صحیح په اوکے کلیک کړو دا نه پاس سکندې روشه ته څه شي لګاوینو دین دې اوس نور ریزولوشن دی ها 1920 ته ویني 1920 ضربه 1080 دې ټول نه های ریزولوشن دی ها بدل هغه ځکه دا کلیک پیل ځل موږ کړای دی دې تر سلیکټ دې تر سلیکټ بیا ځکه ته مې وکړې کلیک پر رندر باندې نو اوس ګره صرف دې یم څه کم نه مینټل ری رندر یو ډول خدای نو موږ سره واخلې صحیح په بس بدا تر کوم چې نه دا به باندې اپلای کیږي ها جی ایرر چې ایرر خو پیپلا دا نه مخه کوي نو وڅا شوره کنه شو نه و دا ریدا نه ری ویل شوره به
چې کړی مو خو هغه بدل څه شته مونږ ته کوم خیال نه لري هغه بس دا یو یو څلور کال مو کې به څلور شي شرط لري د زر مصر به مونږه غیب لګ ها من په هتر کارونه جوړ کړی وی نه یو یو فوټکال نه سپورټ کوي مور ډیر هم د دله فور جنریشن نه یو څو کو شو کنه یو یو فوټکال دې پر کاو شو سره په باندې بیا کا پر نه تاسو هغه یې زمې پښتنه وکړه او لنیو چې خو کې خیر گزاره کوي کوم 16 جی بوله تاسو سره جنریشن ای بس اخو ا 78000 روپے مو ایڈیسٹن کے دیکھ نہ پوسو پوسو مو ایڈیسٹ اپ اختر کٹیا ڈیسٹ اپ اختر چلا ور غرام چیرا سی کنسلٹنٹ سر افس کون دم دیو چلی گسی بو در حال اخر تم روش گنا نو اگر چ کم در تکڑے ہو اگر مولا او پین سٹ اگر بھی مو دیو کڑا ڈیسٹ اپ سر سٹاپ دا ایٹ تر مان لے پاپ نہ اے خو اتر ڈی بیس پر مان ڈیسٹ اپ کرائی دیر لوڈ وی دیر ایرر پہ کیتی گنا دا ویل غره موسره یو تصویر دمر سره ګون بیا کده ویډیو شروع کوي چې وو کاي داسې ښه او څومره چې ریزولوشن خې به کنه یو سیستم دا غي خې به مره ریزولوشن زبردست سره دا شروع نه کنه شروع ده نه شروع نه شروع یې را سن کول سره دا پاس کو فل حل چې وو شي شي نو ودانو نه دا نو دا خو یم څه لایټینګ ها هم له سپر لایټ ته کور یم په لایټ نه مو کاوه دا وایي صحیح دوه اته را بس په دابا نروشا بیا کریټر شای لا کیمرا باندې کیمرا څه شو دار کیمرا کیمرا کې څنګه یو فری کیمرا یو ټارګټ کیمرا نو صحیح شو لیټ سپوز ګور از دل تر وګل او په دل ته څنګه دل ته دوزی باندې شي کوم یو کیمرا یې پلی کاوه صحیح ټارګټ کیمرا به کلیک وکي ها صحیح شو کنه او جب کله کی تا کیمرا لگاوی لټ دې چې دې ته دلته کیمرا لگاوم ورته بیا کې وب دخ دې دلته بیا ولې به دلته ورو جاست ګوره دلته کلیک وکي دې بیا غا دلته ورو صحیح رو سلیکټ اینڈ میو سلیکټ اینڈ میو سره چې کی مو کیږي لگا دا چې مو کیږي صحیح دو کنه دا چې دې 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 له ورول شي کم تر بل چې ته ورول غوړي دا چې کوم نسکندې مو سره سلیکټ کیږي ها داسم رولشی دے ہر یو نظر چیک کرے شی تمو کرے شی او ادری پر زری جو رتبی سی ٹائپ کی چھے ٹائپ کی سی سی سنگے انٹر کی سو شو یار ہنگ یو کو سسٹم دے ہنگ سی ادری پر چھے کیمرا ویو وقت ہو بگرا مو تا کھل ائی نیک ڈائی کس گرا پرسپیکٹیو چھے بھی سی مطلب کیمرا ویو ہاں چو سے موسا رون سی لگا میری زوز پا کیمرا بیو کے لگیا ہے ہاں دے دے یہ دکھنا ہے موکا یعنی سیخوں پر ٹائپ کرائے گا نا یعنی دکھنا ہے ایک سینا موکا ہوں یہ دا مولا ٹول بیلڈنگ چکن دے موکی ہاں صحیح رو کنا دا ترکا بند دل تیک بولا ہے دوز نے موکا والا شے گولا لگ ہیٹ پر کا یہ چکن دے دیلی تو کا لگی مجھ دیکھا صحیح شبا بعد دا ترکا بند چکن دے دا موسا کی ہاں دل سلی کا اور دل سلی کا زوم کا بے تلی یو سن نو بلا ہم شو تشو کے من دار میں صحیح ڈیفالٹ واپس لکھی گا نا اس لیے ڈیفالٹ اسکین لائن رینڈر مینٹل رے تو خوخلو کا رینڈر رینڈر بھی ہوا تھا
بیا و ترایو کو بیا بیا بکیر رو نشین دله بده نه زور کوي کوله غارته روټ په هغه ریزمه یو بل سورټ یې راکته په دې اډو ډیسک یو دا سټیل میډو کا سټیل کوم سټیل ډیزاینینګ کوي دا که شي نه صحیح ها ډیزاینینګ پکې ده ٹھیک دا ټو ډیکس پورا مګه کې میزون لګاون جوړ کړه صحیح نور دې زبردست شی دا خو بزاد شي کمپیوټر وي دا ښه زبردست لای نمبر ته مو سافټویر ډېر لوډ دی اوکې په دا باندې مو دا ویډیو انیمیشن اوس نه تا کړ چې خپل سیستم سره ستانه یو رند چې باندې کوم ستړي شي مو ستړي شي نور بلډینګ ډېر بد نه لګي خو غوړې کړی یو دې اوس هم نه فاین شي ښه دا ټول دې پوتلې دا یو یو پوینټ کې دی یو یو فریم جوړوي نه دا یو خو به وکړو کچا سم کړو شي دا دې کې یو ګور انیمه ته امپورټ کوه صحیح شو بیا کوفی دا دې مو ته په انیمیشن پوت شي رین رین نه رین یو انیمیشن چې کوم غلطي شو نو دا نشته چې ټول نه کوم ونه شو مو ما ګر په لاو خاندل نو صحیح صحیح کوم نو پیټر واسو او داره بس بیان دی زور کنه سیم کنه ایره کنه کنه نو سی سی خو بیاره شیر پره ده ها؟ محمود کنه چکس اونلاین نوم ده ریکارڈنگ شروع ده ها؟ او چلا بگیم مطلس تلا گیا ہوں نو خوصا او خوصا جو کنه ده که ها؟ خوصا جو کنه ده که نو کرتا پده سوخایا ویڈیو ہو کہ ویڈیو لڑی نو پتہ نہیں ہے کمال دو لڑو کا لے تا خپل ولنا کشار خنا و جراو کی خپل نه سی سی مخ فرج ورنیا مش دا دګه ہے اگر شیرو پر کریو ہتیا پکن سر کنا اگر شیرو پر لے ٹن کریو تصویر دا خوا پچر دی سر سو دا یو چ پروز نو کمپلیٹ شي دا کولای شي کړه کې دلته راشه سیو صحیح شو کنه او بس پیانو ما باندې چې کنه زونه سیو کا ها د ډیسټاپ باندې څنګه ته سوي دلته به راشي جی پی جی شته نه جی پی جی ها جی پی جی ولې سپورت کنه جی جی دا نو مې سیو کا او کې کا صحیح شو بدارې نه کراس کا دان کراس کا او ګور سی کیمرا ویو کنه دا به د دې کیمرا ویو تر کې خره ها دا څه به مونږ تلای شي دا څه به مونږ تلای شي دا موډیفیکیشن ته موډیفای هوا هي کنه دا خپل عین یې غنته هي ها سټاک لینک 15 ایم ایم لیر نه دی کوي نه 20 ایم ایم لیر نه دی کا 24 ایم ایم لیر نه دی کا 28 ایم ایم سمره ایم نه دی کوي کنه دا دوه لینټ ایم ایم کولای شي صحیح کنه او کای به چې دا دې به کوم مینولی کوم کلوز باندې مودا تر کا باندې دا څه زوم کا دی له تلو شابه سمره دی دا کیمرا ویو په دا تر کا باندې ادره بیا خراب دغه یو طریقہ ویډیو مونږ څنګه بیا اپ یو هغه د سې انیمیشن ویډیو نشو کولای کنه او دا خپل دا باندې ته طریقہ ویډیو به په ان کې او بعد سې ویډیو ته کې کاو دا سې بیرو والے بیا به ته ویډیو کې سې کنه بیا به اسکول بیا به دا سې بوز بیا به دلر والے بیا به ته ویډیو کې بیا به واپس سره والے نو دا سې ویډیو ته ان شاء الله طریقہ باندې به کوشش وکړم کړه ها خو انور ویډیو به به خټه تاسو صحیح رو ها دا خو ربدا تر کا بیا د دې د بلور شو ګره لټس په ګره پلی دا کلیک او پی انټر کا شي پرسپکټیو بیا شو لو سا کیمرا وینم چې شو وته ها صحیح رو کنه دا تر کا باندې څنګه دی پرسپکټیو ویل ور سره دای نه اربټ سلیک کا او دا څنګه دی دا د تر کا باندې څنګه زوم ان دی صحیح شو صحیح دا تر کا باندې څنګه دی دا اوس صحیح شو ها اوس دا نه پاس په څنګه دی رو شو مو به فایل لور شو فایل فایل کی بوای امپورټ امپورټ څنګه نشته او په امپورټ کې دلته اوس کوڅو غواړم چې موږ سره شتنګ کنيستا ویرس سې کې ویو څه سې کې تا یو ورته شی په هغه ویګا پروګرام فایل کې اټو ډیسټ دی نه او بیا 3D میکس
3D Mix que é a galera segunda cena. Assisto. 3D Mix que vamos chegar, viu? Maps. Maps. Maps, qual ele derrota um, sabe? Say Maps, Stone, Wood, Spike, Organ, Metal, Light, Ground, Fabrics, Arc, Mate. Não sei lá. Dita, mas a chita boa, good, sim, né? Light, metal, agora, primeiro que eu disse, era raim, né? Gordeira que vilta, vimos a chita vilta, eu tô com essa 3D model. Alfa, vamos lá, farmer que eu gosto de lá, que eu gosto de lá. Dita, bibi, ha? 3D Mix texture की कसरी दे रहा है 3D blocks doors frame girls glasses ground new texture road roof vases trees water good बस बुरी नहीं था ना बस द गर्ल्स द आगे पे प्ले किया आप आरी ना आप आरी मगर यो ऑप्शन में भी क्या यही ऑप्शन है यो रहा हाँ compressed दिल आलू चिपकी हूँ उसमें जैन भी आओ ऐसे ذخیره چیزیم بیمانا فیبرکس دیکھا 3D مارل دائیں دا کی دیکھا 3D مارل کے صوفا ٹیبل دل تا خود سکسا کنا گاڑی کار پاسل کار خونٹی را زوڑ زوڑ دیکھا دا پی گورا ڈبل کلک سا اوپن کی سایش پا اوکی اوکی یس چشمو روہ تو کنے رو دیں موسا خو منل دو हम्म यार ये लीडर कौन है शी मुंगा अगर इस रा पढ़ो ना कंचित आलू गए मुझे पढ़ा फिर का देने लोग ले रखा ना ओ होई सुरा दागुरा आलू उसको रा डिलीट का यानी दाग दाग कार चकन दे दस लेक्चर वाले हाँ दागु का इससे यू शिशा यू ठीर आर शिक्की भी का ना दागु ने गुरा सिलेक्ट क्वालिटी देखा ना ग्रुप ग्रुप में ग्रुप किधर है ग्रुप लगाने वाले की वो ओके भी की उस जगह मुंगला से कहूँ कहाँ चिमू कहूँ ये दाम है चिमू कुछ मुला बोल देशी कहाँ नहीं सर्ट लाया था मुला तो करो मंदा काटा डाबे काटा डाबे रो हाँ इस खबर है ना बस उस पे जरूर लगती है रो वाला दाव बिखी करो छे डाबे तेरे जोड़ा शुभा सही शुभा सही शुभ करना स्केल कमान कुछ अच्छा करना करिश तरह नो स्केल बनी हुई है सुमर उड़ क्या बोला शेव उड़ क्या का नहीं करना दाखो टूल रोडियो ना बनी हुआ कौन दा तेरे के ग्रुप का ये भी हाँ जो तेरा उसी वेबसाइट खाई का ना एक ऐसे ऐसा होना तेरे करो बस कुल एक पुली गुड़ी नहीं जो कम देखवाख भी बस आवाज़ आंदर हाँ दिल दोस्त ने कैमरा भी दिया तो ठुलो की भी तो प्रस्पेक्ट द फ्रंट देगा ना उस चीज़ को दिल दोस्त लोंडर कुछ का रोड लरवर से होगा ना करना पाव के दोस्त हम फर्स्ट इन फ्यूर ऐसा लगेगा सही शुभ हाँ दोस्त लगा खुला मखल लगती है रखा ऐसा भी स्कूल बिल्ड की उड़ी हाँ सही शो कल की परमाश करती है रुको दिल देखा होगा कि जरूर ना भी लेफ्ट हैंड राइट ड्रेविंग देखा राइट थे उस मख्य कंधा ब्लर है उस अच्छी कंधा दापा थे मिलेगी उसका दिल है मख्य हाँ बंदर वज़ील है सही सही शो मतलब दैट क्या मंज़िल कंधे दैट सही शो रेंडर के रेंडर से अपलोड शो मैं सह कि मेंटल द मेंटल भी तो वापस नहीं आता हूँ ओ जाओ सर खाई ना कैंसर ही का दिले सड़ा सोर नष्ट
مدام مرت لي في بلاي غسانو ده مول ده يجي تلاقي سكره يعني فيك كبير كبر ورثا गोड़े होड़े रोड के रोड मोड़ के जुड़ पड़े अकेले बेकार जुड़ पड़े हज़ा सही शो हाँ उस इधर के आखिर उसे नोट का चिकन वेबसाइट है कंट्रोल एक्सप्रेस सीजी एक्स्ट्रा भी हो गई सीजी एक्स्ट्रा हाँ देखो को ट्राई करो कुछ तो शो सही आप टेक्सचर में हो पुई है क्या ना उस एक्स्ट्रा पता नहीं चाहिए एक्स्ट्रा लिखी क्या एक्स्ट्रा आई नेट निश्चित है सब आस नेट निश्चित है पता मैंने सर्च किया हाँ सीजी एक्स्ट्रा के में सर्च किया बाकी दिन की जब ब्लैक कुना कम ही हो शायद बस बाकी बेहतर चिकन दाई 3D मॉडल बताऊँ मैं शायद बताऊँ कि 3D मॉडल बस बाकी चिकन दाई पर उत्ते भी हाँ सही शुआ सही कैमरा में क्यों शुआ लाइटिंग में क्यों शुआ د فایل بورډ کې کیږي سو فار سب کې پروت دی ښه سوفا او بیډ او چیر چې کوم نه خوښ کنه اینې ته روغلو اوس په سرچ کې پسې اند د تنه خلک اوسه سی جی اکسترا دنه نه سره په روغلو ها په دې چې دا یو راځي کوم یو راځي سی جی اکسترا دا پوسه بو Remédios maninho pra degenerar por aí. Delta pelo que? Não, não, não é cara nenhum, para nós estamos falando. Ele quer ver mugalas pelo que? Não, não é que horror não é tu. Mas se já está aí agora, eu vi que viu ele como lá. Dele Samsung lah, bapa. Mana ucap tengok? Hah? Mana ucap tengok? CG extra, extra sengi lagi sih. Hah? EXTRA, extra lagi. Dari kan? Tidak ada pun. Dark loka. .com p ke dasar. Nada pas CG extra. Aku sabi oka, usia hari ini mana sabi tar bodi kisah. Dila, kula, sakula, rosi pun. 3D model jepki mungkin.